ستيم استقبل يا زخم. نه دلارز لگرد سے شل ڈالر بدر تاسو کو تابا زنه یو گیم یو گیم در سره کوم نخری در باندې کوم بلبل به بیرات نه یو گیم بکای یو گیم زور چې در کی څومره غوره ولا گو زور مګم زور د تخې ما بیا د تخاندم ز تابا نخری خبره کوم زدا خبره یو گیم راته بل به ته چې دا تا باندې کاری ګوګل استاد چې لکه زما چپا خوټه اوس ګوره دغه سیه لکه د بیا خپل خزي زواله دغه سیه لکه د ملانصر الدين خخ ارامي دې سر دې لکه زما نه نه کراو شو لکه د چرګ د خله دې دغه زده لکه د چرګ کنه او لکه د زده لکه په لمر بابر نو بابر دغه سیه لکه هغه کوټې دې چې په دې غند کې نو مقاری او خوري دې غند ته راو باسم څنګه خوان مدر کې سبق مې نه دي راځه په ادب پخته په ادب ټوکی راځه زه ته بچې شپه ادب ټوکی کو سید زه یو ته کو یو بز کوم نه زه تا سره ټوکی یو ته ټوک کو یو بز کوم زما د ټوک باندې ادبي ټوکی کوم یز دی راځه ادبي غلط خبرې باندې کوجل تکم خوان دی مې دی ګوري غیبه نو زور سپک خلګستی ما دا سپکه خل خوان راغی دا غی خوان دی خور وغه چې زما لایب ګوري دا نو خبره شو ته خو انسان اصلا انسان نه یو څوک د چا لایب ګوري د چا مینوالي خو دا غسی خلګو سره د کار غی ګوره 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 قاری قاری ګوګلا ستا مینوال چې خزی نو ته بچې هر څوک مینوال چې خزی نو ته بچې بلار نه تله ستا مینوال چې خزی نو ته بچې ته توهین کوي یو نفر ته غون قوم ته غون خزو ته غون مېرمن هر څوک د خزی نه پیدا دي هر انسان د خزی نه پیدا دي مګر ستا په نری پختنی نه ځان به یې زور در کې زور دی ولا ګور څوره چې بریتونه لري زور دی ولا زور دی لگاو زور چرګ دی زور دی لگاو زور دی لگاو زور دی لگاو گیم کې دی زور لگاو خدو زره کوس په کونه بدلا کو هي زور دی لگاو زور کې زور یو بل پرکه یارانو یو تاسو بل پرکه قربان امید شته دی یو بل پرکه زمریانو کڅو غستې جار مو شمه ته ودرې ګ زور دی لگاو تا ته باندې زنه خري وکما لګړ سره امیل از ګوندر ته ویشته ګړ سره اے زور دی لگاوا زور زور در کشته دی زور دی لگاوا چیرته اے بلاکړه سملاکه خزا چې میړه کړی دوبه دبل دی امید برو امید دبل در نتیر نشي دې سره بل اورسته دا امید خو تا وګو دې چل چل کې امید برو امید برو خریو کومه ډبل دی دوستانو ډبل زمریانو ډبل دی زمریانو دا غزه دا ډبل ورته لید ور لید ورکه چې دی باندې نخري وکما د دې ډبل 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 زمریانو اس مو جار شمو به جان هر څوک چې امید نه پالو کې بس ما ملګری نه اب از ما نه زایدا زایدا دا بوشکا باندې بس دا بوشکا باندې کار کار زور دی لگاوا زور دی لگاوا زور دی لگاوا چی شو زور پیسې نه دا هغه گفتر نه دی چې پیسې میسې نه وي ته زور دی لگاوا ته خالی یې د امیر اخینا مخ کې تا سره هغه ته دوه زره کز څلور کو یي خلکو په مخ کې ته دوه کز څلور مونږ سره ځوانان ناس دي ځوانان ما شل دره مختل کیږي ځوانان لزره دی ولې شل دره ما ته دی امیر اخینا ورسته بیا ونه ولي